دا بیخي فلمی سین وو. په موټرسایکل سورو دو کسانو د رکشې نه کوزېدونکي یو ځوان باندې سینګه او ولې ډزې شروع کړې. دې غریب کم خوا منډه کړه او ځان یې روجه په خوله سینګه د بچ کولو کوشش وکړو چې ناکامه شو. د ډومبۍ روژه ماتي دپاره د مقتول تیارې سوو او د مقتول رور ایران کې سینګه معذوره شو. ګرانو ملګرو، زه کیسر خان او تاسو ګورئ کرایم کہانی. دا د 2 مارچ یعنی د پیلنې روژې یو ډېره زیاته دردناکه واقعه ده. د پیله روژې د ماسپښین لمونځ نه پس ناګومان چوک کې د چوکۍ سره یو 100 فرلانګه فاصله کې یو ځوان الګ د رکشې نه چې څنګه کوز شي، دې دوران کې په موټرسایکل باندې 2 کسان راشي او په تبسم منډه شروع کړي. نو دې چې 2 کسانو ته وګوري هغه سره تماچې، نو دغلته د خراد ماشین دکان دی هغې ته منډه کړي چې ځان بچ کړي، خو هغه کسان دې دوران کې په د باندې ډزې وکړي. دې په سر باندې ولګي هغه ځای کې د خراد ماشین دکان کې راوغورځي او ملزمان چې دته وګوري نو هغه وتښتي. هغه ټایم کې خو ملزمانو سره اسلحه وي نو هېڅوک هم ولې نه رانږدې کېږي، خو چې کله ملزمان لاړ شي نو بیا خلک دې کس له چې راشي نو دې دغه ټایم کې لږ ډېره ساه پکې وي، خو چې خلک یې اوچت کړي او هسپتال ته بوځي نو بس دغه دوران کې بیا د نه ساتلي. دا الګ دغه ځای کې ډېرو کمو خلکو پیژنده دغه دکان خلک چې کومونو هغه د مونځ له تلي جومات ته. دې دوران کې دغه کسان چې کوم ځای کې موجود وو نو هغې د موبایل وکتو، بیا د موبایل کې چې کوم کانټیکټس وو هغې کې رابطه وکړه نو د دې پلار سره رابطه وشوه چې د هغه نوم دی واصل خان. واصل خان ته چې دې اطلاع وکړه هغه په منډه باندې دلته رالو چې ویې کتل چې دا کوم هلک مړ دی نو هغه بیا خلک دې دوران پولیس هم را رسېدلي ځکه چې ما تاسو ته ویې چوکۍ ورسره نږدې ده نو د پولیس ته او خلکو ته ویې چېرې دا کوم هلک مړ دی دا د زوی دی سلمان. پولیس نه بیا مزید تفتیش وکړو چې یاره ستا چا سره دښمني څه جګړه څه، نو د پولیس ته وایي چې یاره زما هېڅ چا سره نه څه جګړه شوې ده نه مې د زوی شوې ده، زه نه پېژنم چې دا چا کړی دی. نو په دې باندې بیا پولیس د نامعلومو کسانو خلاف FIR درج کړو او د ده نه چې بیا مزید تفتیش وکړو چې سلمان دلته کول څه، نو ده ورته وایي چې یاره د سلیمان په 400 روډ باندې په مامو خټکي کې د موټرسایکلو میکینک دی، هلته خپل دکان دی. وی کور ترالو د غرمې مونځ د ماسپښین مونځ کور کې وکړو او کور کې ویل چې یاره د موټرسایکل سلنډر دی وړي ناګومان ته خراجي له او ټیک یې دی. وی بیا د کور نه دی وتې او موږ ته دغه اطلاع میلاو شوه چې یاره دغه دی چې 24 دی وایي چې زه راله مړ دی د څنګه ما تاسو ته وایي د په هېچا باندې دعوه نه ده کړې. د پولیس ته وایي چې یاره د اوسه پورې زموږ هېچا سره هم څه جنګ جګړه نه ده شوې. د وایي چې سلمان کله د کور نه راووتو نو دغه ټایم کې د روژه ماتي دپاره پیلنۍ روژه ماتې و نو د وایي چې یاره دا به ډېر ښه طریقې سره کوو نو د کور د غوښه او فروټ بروټ څه چې د وس مطابق وایي هغې راوړل کور کې ټولو سره ښه ګپ شپ ولګولو مونځ یې وکړو او بیا یې راووتو او د هغې نه پس ورسره دا یو دردناکه واقعه وشوه. د سلمان باره کې چې کله موږ تپوس وکړو نو پولیس هم وایي چې د نامعلوم کسانو خلاف FIR درج کړی دی او دغه ځای کې چې کوم کیمرې لګېدلې دي د هغې ریکارډینګ به دي رالي. خو هغه به پولیس تفتیش کوي. خو سلمان چې کوم دی د ده تعلق ډېر یو غریبې کورنۍ سره و. د ده تقریبا 3 کاله پهله واده شوی و، 25 سال ایج و، 2 بچي دي. اوس تقریبا 2 میاشتې پهله دله الله پاک یو زوی ورکړی و. د ده پلار وی چې د ده پلار په پلستري دی کله کار وي او کله نه وي ګیلکار دی. د ده بل مشر رور چې کوم دی هغه څه وخت پهله ایران ته تللی و مزدورۍ له، هغه ویلډر دی. هلته د ویلډینګ دکان کې یو څو ورځې کار وکړو چې هلته هغه بجلۍ ونیو د هغه خپل کار پرېغوستو معذوره شو. نو هغه هم په کور کې هغه هم واده شوی کس دی، د هغه ښځه بچي د ده بچي مور پلار یې دي. دا ټول کور خرچه چې کوم وه دا په سلمان باندې و. هغه دغه دی چې نامعلوم کسانو قتل کو. نو پلار وی په دغه ورځ باندې ډېر زیات خوشحاله و چې یاره مطلب نن به ډېر ښه روژه ماتې کوو، به زه سلنډر وړم او چې دا ټیک کوم راځم به هغې نه روژه ماتي نه مخکې بیا د لاش راورسېدو. نو الله دې رحم وکړي دا د نامعلوم کسانو قتلونه چې څنګه روان دي دا ډېر تیزۍ سره روان دي. څنګه چې ما وایي دا ډېر غریبانان خلک دي. د ده پلار چې کله ما سره په وایس میسیجز کې خبرې کولې نو هغه په دې کې ژړل. هغه وایي چې یاره زما نه څوک درته پوس شته، نه مې کور کې د خرچو پوره کولو نور څوک شته او نه مې دومره وس شته چې زه د پولیس سره بیا بار ملاقات وکړم او د دې تفتیش تپوس وکړم. نو هغه ډېر زیات ساده شانتې سړی دی. الله دې چې دا کیس ټریس شي او د دې به کم از کم سلیمان خو بیا نه شي راتلی، خو دې فیملی ته به لږ تسلي میلاو شي. ډېره مننه.